یو ځل بیا خره غلاس لیدونکو ژوندون سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې خبرونه ستاسو خبرونه ده. مخکې مې یادونه وکړه چې لیکوال او شاعر انځورګر احمد شاه افغان نور صدیقي به راسره په نوې خبرونه کې وي. دوی یو ځوان دي او دلته موږ سره په خبرونه کې دی. دوی ته خره غلاس وایو. ولادي وکړي چې ښکلی ګلورین سهار یې پیل کړی وي. صدیقي صاحب په خیر راغلی خبرونې ته، هر کله راشئ. زه هم په خپل وار سره سلامونه پښتنه مینه ادب تاسو ته الکوزی صاحب محترم، د ژوندون تلویزیون قدرمنو کارکوونکو ته او د ژوندون سهار خپرونې لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې او نیکې پیرزوینه وړاندې کوم. الله دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامې پرتن ولري. الله هم خوشحاله لره آباد اوسئ چې راغلي وئ خپرونې ته، او کور مو آباد خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. کله چې څوک ادب ته کار کوي نو واقعا موږ ډېر زیات خوشحاله کیږو، او بیا داسې یو ځوان قدرونه د هغوی قدر کول پکار دي که هغوی په هره برخه کې وي. او ژوندون تلویزیون تل د مظلوم اکثریت غږ اوچت کړی دی، او موږ هم دغه موقع ځوانانو ته برابره کړې ده چې ځوانانو سره په خپرونه کې واوسي. خپرونه بله ګلورین او شایسته چې لکه کور چې په مشرانو باندې ښکلی وي، نو حجرې په مشرانو باندې ښکلی وي، دغه شانتې کور په ځوانانو باندې هم ښکلی وي. نو کور آباد خوشحاله اوسئ چې راغلي وئ خپرونه ته. کور آباد کله چې څوک میلمه کیږي خامخا هغه یوه پوښتنه په ذهن کې بار بار وي چې څومره وخت کیږي تاسو شعر و شاعري کوئ؟ خو زما پوښتنه دا ده چې لومړی مو شعر و شاعري پیل کړې ده او که انځور کړي؟ په عموم کې ما لومړی لیکوالي سره له ماشومتوبه مینه درلوده. هغه مینه د دې باعث چې ما یو څه ولیکل. البته دا مونږ زه ویلی شم چې زما لیکوالي له غم نه پیل شوې ده. کله چې مغه د حالات ولیدل نو زما په زړه باندې یو رقم غم راځي، او ما دې ته هڅوي چې زه باید یو څه ولیکم. که هغه مثلا زمونږ د هیواد ناخوالې وي، یا هم زمونږ د هیواد حالات وي، یا زما خپل شخصي مسایل وي، نو ما هڅوي چې یو څه ولیکم. په لومړیو کې مې دغه بیت ولیکه چې اوس هغسې نه یم چې لیدم به دې، اوس لکه تصویر بې روحه شوی یم. نو په عموم کې ما لیکوالي پیل کړې ده. تر دې دمه مې اووه کتابونه لیکلي دي، سره له دې نثر، ادبي ټوټې، غزل، نظم، بیتونه، او همداسې ډېری مسایل لیکمه. ښه، کور آباد خوشحاله اوسئ، د بریا په هیله آباد اوسئ. تر اوسه پورې مو کوم کتابونه چاپ کړي دي که نه؟ کتابونه مې اطلاعات فرهنګ وزارت نه کره کتنې وروسته انتشارات بیهقي ته لاړل، او هلته د یو څه مودې لپاره پاتې شول. بیا یو څه حالت خراب شول، د نظام بدلوالی درته ښیم. او تر دې وروسته بیا هغه مسله ونه شوه. زما یو کتاب معلومات اسلامي چې اوس ما سره شتون لري. تاسو خپله لیکلی؟ بالکل، دا مې په لاس لیکلی. دا کتاب ټایپ او ډیزاین یې هم خلاص دی انشارات وطن څخه. انشاءالله زر تر زره به چاپ. ماشاءالله، دا خط دی خپل ده؟ بالکل، دا خط مې خپل ده. ښه، ډېر ښکلی دی لیکلی دی. الله دې خوشحاله را آباد اوسي. د دې په هیله چې ټولو هغه محصلین چې دي او شاګردان دي دوی وویني او ګټه ترې پورته کړي، یو سالمه ګټه. کور آباد خوشحاله اوسي. ډېره مننه کوو چې راغلي وئ خپرونه ته. کله چې د استاد ګل پاچا الفت صاحب نثرونه سره سړی وګوري، نو زموږ ډېری شاعران نثرونه کم لیکي، خو دغه استعداد بعضي بعضي شاعرانو کې او لیکوالانو کې چې نثر ولیکي هغه نثر چې ګټور وي. نو کور آباد خوشحاله اوسې چې نثرونه هم لیکي. ټوټو یادونه دې هم وکړله، شعرونه دې هم راته یادونه وکړله. خپله نظم کې ډېر راحت یې که غزل لیکلو کې؟ په عموم کې غزل کې ډېر راحت یم، او غزل ډېر لیکم. دا د انسان طبیعت ده چې په څه کې یو ځل راوسي که نه، یو ځل په یوې لارې باندې لاړ سي، بیا په هغه لارې باندې بلد وي. نو په عموم کې زه نظم ډېر لیکم، او تر دې دمه مې نظم ته ډېر کار کړی ده. کومو موضوعګانو باندې ډېر چرخي دا ستاسو غزل؟ زه سي ډېری شعر لیکم، یعنی معشوقې ته ځانګړې شوي وي. ځینې خلک وطنوال مینوال په دې متیقنه دي چې صدیقي میان ده، خو زه ورته وایم چې شاعر معشوق وي خو معشوقه نه لري. شعر چې ده د شاعر د زړه غږ ده،
هغه خپل د زړه غږ لیکي. نو په عموم کې ما خلک په دې باندې متيقنه دي مخکې مې یادونه وکړه کنه چې صدیقي میان ده، خو زه وایم چې صدیقي میان نه ده. اوس د تلویزیون پردې له لارې دا خبره کوم چې صدیقي خپله معشوقه وطن ګرځولې ده او خپل وطن په اړه ډېری شعرونه لیکي. ښه، ډېر ښه. د وطن په اړه به شعرونه هم واورو. مسافر ورونه ته هم شعرونه لیکلي دي، څوک چې د هېواد نه بهر دي. ډېری مسافر ورونه هم ډېر خوشحاله کېږي چې یو شاعر د مسافر یادونه وکړي، د وطن د ښکلا یادونه وکړي. په عموم کې دا په وطن کې راځي، او هر یو غړی د وطن چې دا په موږ باندې ډېر ګران ده. بالکل، مسافرو ته مې هم شعرونه لیکلي دي، ډېری موضوعګانو کې مې یاد کړي دي، دوی مې صبر ته رابللي دي. خدای دې وکړي چې هلته په دوی باندې ژوند ښه تیر شي، او الله دې همداسې لري چې دوی تللي دي او د خپل حلال نفقې ګټلو لپاره مسافري کوي، خپل وطن لپاره مسافري کوي. الله دوی ته نور هم توفیق ورکړي. لیکوالي او شاعري دې ویل چې د ماشومتوب نه پیل کړی ده، چې کله پوه شوي وي شعر او شاعري کوي، او غټې لتې د غم دي وي او غمونه دې لرې وي په دې وطن کې. خدای دې هغه وخت نور نه راولي چې زموږ ستاسو خویندې میندې د خپلو بچو په قبرونو باندې وژاړي، او دغه کومه سوله چې راغلې ده دا دې قایمه دایمه واوسي په ټول هېواد کې. او هغه وخت خدای نور نه راولي چې څوک به یو سیمې ته تلل، یو ولایت ته به ته د ده په خاطر چې یو چا کره کښېني، نو بیا به وی چې راځي او دعا به وکړو. اوس خدای هغه وخت نور نه راولي. د فقر کومه لمنه چې غوړېدلې ده په دې وطن باندې په خیر سره دې ټوله شي، تر څو د ځوانانو ته د کار زمینه هم برابر شي. کور آباد، خوشحاله واوسئ. شعر به درنه هم اورو، خو انځورګرۍ باندې به هم راسره غږېږي چې لومړی لیکوالي پیل کړې ده، او دویمه برخه به ستاسو همدا وي چې د سره علاقه دې انځورګرۍ سره څنګه علاقه پیدا شوه. دغه د وطن حالات به مې چې خپل تصور کې راګرځول، البته یو خود شعر بنا شوه. دا ما انځورګري هم پیل کړه، سره له دې چې ډېری خلک ما نه دا پوښتي چې آیا ته استاد لرې، آیا ته انځورګري چېرته زده کړې ده یا چېرته دې مثلا ویلې ده. خو زه بیا په عموم کې دا وایم چې نه، انځورګري ما خپل زده کړې ده، او خپل مې یو څه خپل تصور کې چې ګرځېدلې، مثلا دا ستر ناخوالې چې پېښې شولې، نو دغه لومړی انځور چې ما رسم کړ هغه یوه چاودنه وه. خدای دې بیا چاودنه نه کړي، هغه چاودنه ما انځور کړه، وروسته تر هغې زما انځورګري پیل شوه. ښه، کله داسې د انځورګرۍ استادانو سره چا سره سمهنګ شوی ناستې خپل دغه انځورګري دې ورته ښودلې ده که نه چې دغه ما رسم کړي د هغوی نظر څه شی؟ او سره له دې چې استادانو سره مې کتلې دي او خپل هغه انځورونه مې ورسره شریک کړي دي، هغوی نه مې نظریات اخیستي دي. داسې نندارتونونو کې چې مثلا معینان ول دي، هنري معینان، البته د اطلاعات فرهنګ وزارت نشراتي بخش وه، نو هغوی ته مې هم دا ښودلې دي، ډېر ډاډ یې راکړی. او سره له دې ما له وزارت معرف څخه دي انځورونو په اړه څو سرټیفیکیټه هم راخیستي دي. ښه، کور آباد، خوشحاله اوسئ. مننه کوو بیا په دې تصویرونو باندې هم وغږیږو چې دا تصویر د کوم وخت کې جوړ کړی دی. او هر یو انځور چې څوک جوړی په هغې کې یو معنا پرته وي. بالکل، نو هغه به هم راته تشریح کړي. اوس به درنه یو شعر واورو، وبه ګورو چې نظم وی، غزل وی، خوښه تا ته پرېږدو. یو غزل وایمه چې په تیر یو ناخوالې باندې مې لیکلی، وایي: د خپل بې وسه قام بې وسه اوښکې، د خپل بې وسه قام بې وسه اوښکې، ډېر زوروي ما دا بې کسه اوښکې، او بلها موده کېږي چې ړنګر زما، بلها موده کېږي چې ړنګر زما، ما ژړوي دا د غربت اوښکې، او ما ته له خپلې جنډې جوړ کړي کفن. الکوزی صاحب، ما ته له خپلې جنډې جوړ کړي کفن، چې پر ما توی شي د عزت اوښکې، او سولې راتوی کړه د جنت اوښکې، سولې راتوی کړه د جنت اوښکې. او چا مې تپوسونه کړي خدایه ولې، چا مې تپوسونه کړو خدای ولې، په ګریوان ځمې ډېر بې حده اوښکې، او صدیقي ما ته د شپې خوب نه راځي، صدیقي ما ته د شپې خوب نه راځي، صدیقي زی له ما زما له غزله اوښکې، صدیقي زی زما له غزله اوښکې. ډېره مننه، کور آباد، خوشحاله اوسئ. ډېر ښکلی شعر و، کور آباد، ډېره مننه. یو شاعر څنګه کولی شي د هغې شعر قوي شي، ښه شي، هم د ادبیاتو د نگاهنه او هم هغه لغاتونه پکې راواخلي چې ډېر کم کارول شوي وي،
کم کتابونه ډیر مطالعه کی مطالعه څومره ضروری ده د یو شاعر لپاره په عموم کې مطالعه چې دا زمونږ زده کړې لا پیاوړې کوي زمونږ زده کړې زمونږ د زده کړو زیربنا ورته ویلی شو لا محکم کولای شي او په عموم کې مطالعه د انسان لپاره ډیره ګټور ده البته موږ ویلی شو بدبختانه زمونږ په هیواد کې د مطالعې دود له منځه تللی موږ بیا غواړو چې دا د مطالعې دود د بیرته راژوندی شي ځوانان دې مطالعه وکړي خپل وخت دې په زده کړو کې تیر کړي او په عموم کې تاسو پوښتنه وکړه چې مطالعه څومره ضروری ده که یو انسان د ورځ یو ساعت مطالعه وکړي زه په دې باندې متیقنه یم چې هغه به په کال کې ډیر زیات شیان زده کړي او د هغه د خبرو طرز هغه د ژوند طرز هر څه به ورسره متفاوت او فرق شروع کړي دا راسره ومنئ که یو سړی د ورځې مثلا نیم ساعت مطالعه وکړي هغه به په خپل ژوند کې ډیر بدلونونه وګوري کوره په ډیره زیاته مننه په کومه برخه کې ډیر پیاوړی په شعر و شاعرۍ کې او که په انځورګرۍ کې والا دا پوښتنه یو څه متفاوته ده په دواړو کې ښیم خو ډیری وخت شعرونه لیکم او شعرونه چې دي په عموم کې غزل لیکم نظم لیکم بیتونه لیکم د دې تر څنګ په نورو کومو کارونو باندې بوخت یې په عموم کې انسان دا د انسان د طبیعت قانون ده کنه چې هر څه ته اړتیا لري مثلا ورزش همداسې د ورزش تر څنګ مطالعه جامعه روابطات ارتباطات همداسې انسان هر څه ته اړتیا لري نو ما هم ځان ته مهالویش جوړ کړی دی چې په ورځ په کرۍ ورځ کې هر عمل کوم مثلا پنځه وخته لمونځ دی همداسې د ورځې یو نیم انځور ده شعر لیکل دي مطالعه ده همداسې خپلوانو سره ارتباطات دي نو په عموم کې داسې ویلی شو چې انسان هر څه ته اړتیا لري ښه مخکې دې نندارتونونو خبره وکړله چې تللی یې تر اوسه پورې دې نندارې ته وړاندې کړي دي خپل انځور بلکل یوه ننداره څه وخت مخکې اطلاعات فرهنګ وزارت تالار کې و چې هغه کې هم ما خپل هغه خپل انځورونه نندارې ته وړاندې کړي او هلته مې شعري دیکلومې هم وکړې نو نندارو تنونو کې مې هم یعنی اشتراک کړی ده ښه کور آباد خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه کوو چې صدیقي صاحب راغلي وي خپرونې ته اوس به درنه یو نظم واورو شعر به درنه واورو خو تا ته پرېږدو خپرونه هم ستاسو خپرونه ده ځکه دا کوم وخت چې موږ ځانګړی کړی تاسو لپاره خو به تا ته پرېږدو یو شعر ده چې پیره ښې مستۍ ته مې نن زړه شوی پیره کې مستۍ ته مې نن زړه شوی داسې زندګۍ ته مې نن زړه شوی ښه د رباب ترنګ کې هم مزه شته دی خو ښه د رباب ترنګ کې هم مزه شته دی خو ستا د بنګړو شرنګ ته مې نن زړه شوی او څنګه دې په خوله راوړل چې ته یې بې وفا څنګه دې په خوله راوړل چې ته یې بې وفا ستا د ښکلي حسن کتو ته مې نن زړه شوی او نسم پرېښودلی ستا د حسن دیدنونه الکوزای صاحب نشم پریښودلی ستا د حسن دیدنونه ستا د سرکور شونډو تماشو ته مې نن زړه شوی او صدیقي خدای به مو څه وخت سره جوړ کړي صدیقي خدای به مو څه وخت سره جوړ کړي د مینې محبت خوږو لفظو ته مې نن زړه شوی کور آباد ډېره مننه خوشحاله اوسي ښکلی شعر مو وویو مخکې دې مینتوب خبره وکړله خو یو پوښتنه زه دا لرمه چې ډېری شاعران چې موږ ګورو ډېر غلي عاجزي په عموم کې شاعران چې دي تنهایی خوښوي او کله چې شاعر تنها سي یو څه لیکي داسې په عموم کې موږ ویلی شو شاعر چې کله مثلا تنها سي یو څه لیکي تپ په تیاره د باران شړاق دا د شاعر د زړه د هغه د خوښې حالات دي که نه نو موږ ویلی شو چې شعر د شاعر د زړه غږ ده او هغه د زړه غږ د شاعر هغه وخت کې راپاڅېږي کله چې هغه یو غم ویني یا چېرته تنها وي نو موږ ویلی شو چې شاعران ډېری وخت تنهایی ډېری وخت هر یو خپل فکر لري او خپل نظر لري داسې شاعران شته چې هغه د نیمې شپې کې هغه یو الهام پر راشي او ویلي چې تنهایی که نه بلکل که برق وي که نه وي ځان ته هغه چا خبره ډېری شاعران چې ما مېلمه کړي وي بس هغه ګروپ د ټلیفون لګو ما خو شعر لیکم خو شعر لیکم خو ډېری خلک دغه شور ماشور کې شعر خوښوي لکه بادامه وي صحیح ده بلکل یو شوري که نه د ونو
د سین شراره شرار مثال دغه چینو کې مثال غاړ کې کینی یا د مرغانو د نخترو د مرغانو اوازونه په دې کې خوخي خو په دې وخت کې چې بیا باران شي خبره مې ختمه شي کنه مجبورې چې دا یو سبزی تلاړ شي ښه کور آباد خوشاله اوسئ چې راغلی وي خبرونه ته په افغانستان کې انځورګری څنګه ارزوي په عموم کې ما مخکې یادونه وکړه چې بدبختانه زمونږ په هیواد افغانستان کې سره له دې چې د مطالعې دود له منځه تللی هنر ته ډېر خلک هغه نه ورکوي که نه ډېر ارزښت نه ورکوي زه په دې باندې ډېر خواشینه یم نور هیواد نور ځایونو ته که مثلا وګورو که نه چې هنر و ادب ادبیاتو ته ډېر یعنی ارزښت ورکوي خو بدبختانه زمونږ هیواد افغانستان کې هېڅ ورته ارزښت نشته نو مونږ ویلی شو چې ښه حالت نه ده چې مونږ د انځورګرۍ او د ادبیاتو هغه حالت ښه ورزو هره تابلو چې په خارج کې څوک جوړوي یا لیکي کوم انځورګر په هغې کې یو معنی پرته وي او ډېر په لوړه بیه باندې پلورل کېږي یو انځورګري وه چې یو ماشوم به یو مور د دې تصویر یو انځورګر جوړ کړی و دا تابلو لکه مور یې روانه وه او دغه ماشوم دا مور یې د لمنې نه نیولې وه نو خلکو دې ته رایه ډېره زیاته ورکړې وه او د ده قیمت هم څو چنده وه خو د ده په راز نه پوهېدل چې په دې کې کومه معنی پرته ده هغه بیا کله انځورګر سره چې هغه برکه وشوه بیا هغې یادونه وکړله چې په دې کې معنی دا ده چې یعنې مور روانه ده خلک به ډېر برداشت کوي خو مور یعنې نشته د مړه ده او دغه ماشوم د لمنې نه نیولې ده ورته وایي چې ته مه ځه ما سره پاتې شه نو د ده په دغه د تابلو قیمت ډېر په جګه بیه باندې وپلورل شو او هغه هم فکر کوم چې اوس په ریکارډ کې صف ده نو د دې په هیله چې زموږ هر څوک چې هره برخه ته کار کوي باید کامیابه دی واوسي موږ به هم دا دعاګانې کوو که هغه د ورزش ډګر وي او که د لیکوالۍ مهرباني یو شعر به درنه واورو یو نظم ده چې مهرباني واورو چې له تانه شم جدا چې له تانه شم جدا اوس به څه کړم دا دنیا کړمه ټوله شپه ژړا کړمه ټوله شپه ژړا لاس کړم پورته په دعا او خدای ته که زما ستا یاري کړمه رسوا کړم سودا ستا بې وفا او یم په تمه د وفا یم په تمه د وفا یاره ولې کړې جفا په غمو کې مبتلا راکوي په زړه داغونه او کړي په سینه کړي په مینه کې چلونه او تل وي مل زما غمونه سوزوم د تصویرونه الکوزی صاحب سوزوم د تصویرونه ژړوي مې ستا یادونه ژړوي مې ستا یادونه رژوي مې اندامونه کړمه تا پسې ویرونه شپه ورځې فریادونه زما نشته دی خوبونه ای صدیقي توبه لتا ای صدیقي توبه لتا کور آباد ډېره مننه آباد واوسي په داخلي شاعرانو کې په پښتونخوا کې او په ګران وطن کې لر او بر کې کوم شاعر سره ډېره زیاته مینه لري او ډېر دې خوښېږي او ارمانجن د ده واوسي چې یا یې وویني او یا ورته خپل شعرونه وي هر څوک په زړه کې یو ارمان لري بلکل چې ولله دا شعر ما کاشکې د هغې شاعر په مخ کې ویلی وه هغې خپل نظر وړاندې کړی وي کوم شاعر سره ډېره زیاته مینه په عموم کې شاعرانو سره خو ټولو سره مینه لرم د ټولو شاعرانو هغه شعرونه مطالعه کوم خو له ماشومتوب نه چې ما شعرونه کتلي دي او ګورم یې او اوس یې په ځوانو شاعرانو کې ګورم پیر محمد کاروان کتابونه له پخوانه مطالعه کوم او ورسره په پښتونخوا کې شانواز باقر او منیر بنیرای دا مې ډېر خوښېږي او مینه او ارمان لرم چې ورځ ورسره له نږدې نه کینم او یو د زړه خواله سره وکړي او خپل شعرونه ورته ووایم هر سړی خپل دغه لري شاعران هم ډېر وي زموږ هم د تراب صاحب د شعرونو سره زه ډېره علاقه لرم بلکل یو ولسي رنګ په کې دی او هغه څه چې ویلي دي حقیقت په کې بلکل نو تل دې آباد او خوشحاله واوسي ټول شاعران چې خپرونه ګوري تل دې آباد وي خوشحاله دې وي ځکه چې دوی دي چې د پښتو ادب لپاره کار کوي کور آباد ډېره زیاته مننه کوو چې راغلي وي خپرونې ته یو عکس انځور مې ولیده چې فکر کوم چې یو ماشوم دی او پلار یې ورسره ولاړ دی دې په اړه راسره وغږېږه دغه د کله جوړ کړی دغه دا انځور ډېر ښه پیام لري
زمون مشران چې مثلا پاغلا رو باندې تللی او تللی دی او یو چیرته ځان رسولای دا منګ هم په مغلارې باندې زو او دوی باید مونږ ته لاس راکړي ترڅو مونږ ممال ته پورته وي. پېژد مشران الله سب ډیر مهمې کنده په سر دغه پوګه باندې چی بالکل اخز ځوان به ډاډوي کړه ډاډوي بالکل کوره به څونه وخت کېږي دا د انزور جوړ کړی دا انزور خو ډیر پخانی ده خو نیم ساعت کې مې جوړ کړی ده دو بو رنگ ده بالکل ډیر او کوم قلمونه نه استفاده کړی ده دا دو بو رنگ ده او پنسل ده خو بو رنگ بالکل ډیر ډیر دا اب رنگ وای خلاص دې جوړ کړی بالکل ماشاءالله ماشاءالله خ خاصې دي کیس او کاغذ تفاوت وی کوم دغه بالکل دې سره متفاوت وی بیا دغه نور کاغذونه خو دې دا ورکه چ بالکل نه دا خا دا به جدای خ دا نور تصویرونه مې هم ولیدل دغه د میوه تصویر مې ولید او لومړنه او دا د میوه تصویر ده چې یو همداسې یو شکور ورته ویلی شو که نه دا میښه یو دا میوې پکې یوښې وې مال راځه ته یو تمرین وکړه چې انځور کوی سې که نه نو کار مې چېدا به د وطن وي که نه بالکل د وطن دي انګور دي سیب دی او بل ناک ده او د چنار پاڼه ده چنار بالکل انګور خو پکې نه شته که نه انګور هم شته انګور شته که دا د او ماشاءالله دغه میوې په دې زموږ وطن کې ډېرې زیاتې دي بالکل او تل د دهقانان خوشحاله اباد واوسي نور تصویرونه هم شته دی کور اباد ته خوشحاله اوسئ چې راغلي وي د دې په هیله چې تر اوسه پر د افغانستان نقشه مو جوړه کړې ده په ده باندې مو کار کړی نقشه مې جوړه کړې وه او دفتر ته لاړه یعنې د چاته تحفه ډال بالکل ډالۍ کړه اطلاعات فرهنگ وزارت ته تللی ده او هلته اوس هم کیدای سي وي هلته آرشیف کې کیدای سي ښه د دې په هیله چې کامیابه واوسئ بریالی واوسئ ډیری شعرونه مخکې دې ویل چې د وطن درد په اړه باندې لیکم بالکل کله چې په وطن کې هر حالات وي نو شاعر هم هغه د وخت او د زمان هم هغه اوسه لیکي بالکل که د سولې خبرې وي سولې ته خلکو شعرونه لیکل که داسې بدبختي راتل بدبختۍ په دغه باندې لیکل که ښکلا د وطن وه د هغې په اړه باندې لیکل اوس ذهن څه ته آماده دی کوم ډول شعرونه لیکي اوس باید د خو د خوښۍ او د سولې هغه ترانې مونږ ولیکو هغه حماسې مونږ ولیکو چې الحمدلله مونږ ته خدای سوله پر را په برخه کړه او خدای دې وکړي چې دغه سوله تلپاتې سوله وي کور آباد سوله په ژوند کې ډېره زیاته مهمه وي خو مونږ ټول افغانان دا دعا کوو چې دغه فقر چې ورسره دی دغه ختم شي بالکل هم سوله وي او هم فقر لرې وي او ټول خلک ماړه وي اقتصاد هم ښه وي لاس مو چاته اوږد نه وي او هغه وخت رانشي چې ځکه مونږ دا دعوه کوو په دې وطن کې چې په دې وطن کې هر څه لرو مونږ هر څه لرو یو غني هیواد دی او په دې وطن کې مثال قانونه زیرمې چې هر څه مونږ ګورو مونږ چې دا استخراج شي تر څو زموږ ځوانان هم په کار بوخت واوسي او هغه وخت رانشي نور چې په چوکونو کې خلک ولاړ وي باور وکړه مونږ سره یو څو ورځې مخکې اړیکې زه خپرونه کې راخلم نو خامخا خپلې ستونزې دغه په چوک کې چې مونږ ځوانان ګورو بېکار ځان نه تر مقام پورې ولاړ وي دا هم د خفګان یو خبره ده په ډېرې سیمو کې دغه د بشري مرستو یادونه ډېره زیاته کیږي خو بیا هم ډېری ورونه شکایتونه هم د دې کوي چې اقدار ته نه سپارل کیږي زموږ هیله هم دا ده چې باید کومک او همکاري کیږي باید غریب او مسکین باید له یاده ونه باسو او دغه کوم مسؤلیت چې ډېری خلک هم دا خبره کوي چې باید ملا امامانو ته ورکړل شي تر څو دوی غریب او مسکین پیژني ځکه چې جومات ته خلک راځي ورته معلوم دي نو کور آباد خوشحاله اوسئ چې راغلي وي د یو ځوان په صفت د یو شاعر په صفت څه کول پکار دی په دې وخت کې په دغه شرایطو کې په عموم کې زه په مشرانو باندې غږ کوم چې باید نور په خپلو پښو باندې ودرېږو ځوانانو ته د کار زمینه مساعده شي او هغه ماشومان هغه ځوانان چې سولې ته زده کړو ته اړتیا لري هغوی ته د زده کړو زمینه برابره شي
نو زما پیغام ټول افغانانو ته دا ده چې الحمدلله خدای موږ ته سول را په برخه کړه. نو دغه سول نه په ګټه اخیستو سره هر یو خپل مسؤلیت وپیژنو او ماشومان مو خپل زده کړو ته وهڅوي. ښه خبره ده. کوره به د هغه ځوانان چې وطن پرېږدي روان دي نورو ځایونو ته، نورو هېوادونو ته، چې هغه برخلیک یې معلوم نه ده. دا خو په عموم کې خطر ده. دا خلک ټول وایي چې مه ځئ، او دا هېواد زما په اند بیخي تش سوی ده. هېواد دغه ځوانانو ته اړتیا لري، دوی باید دلته پاتې شي. په عموم کې حدیث شریف ده چې حدیث شریف کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه دنیا چې ده د مؤمن لپاره دوزخ او د کافر لپاره، د مشرک لپاره چې ده جنت ده. ځکه مسلمان ته کوم حدود چې ټاکل شوي دي هغه نه مخته نه شي تللی، یعنی صبر ته یې هڅوي که نه. نو موږ په عموم کې دا ویلی شو چې غم، درد، همداسې سترې ناخوالې په ژوند کې وي، او دا د قانون طبیعت ده که مثلا ټول خلک خوښ وي نو دا جنت د څه لپاره جوړ کړ که نه. نو په عموم کې موږ دا ویلی شو چې ځوانان د صبر وکړي او دلته د پاتې شي. دا هېواد چې د ځوانانو ته اړتیا لري نو دلته د پاتې شي، او ځوانان دغه هېواد چې ده ځوانانو لپاره اړتیا لري. کور اوت اوس کوم شعر راته وایي؟ ټول لیدونکو په تا باندې چې صدیقي به کوم شعر وایي راته. یو دانه غزل ده چې دلته څوک د بل په غم کې نه دردېږي، دلته څوک د بل په غم کې نه دردېږي، ستا لپاره څوک نهار نه پاتې کېږي، او مړه دلته خو بس ځان ته ځانځاني ده. مړه دلته خو بس ځان ته ځانځاني ده، دا دنیا خو بس همداسې ارماني ده، او دې دنیا کې د شتمنو پادشاهي ده. دې دنیا کې د شتمنو پادشاهي ده، د ملنګ او خوار خو هسې زندګي ده. او صدیقي د زړه غمونه په شعر لیکم، صدیقي د زړه غمونه په شعر لیکم، خوار نصیب کې زما تل دا بې وسي ده، خوار نصیب کې زما تل دا بی وسیله. مخکې مو معلومات اسلامي کتاب یادونه وکړله چې دا زه لیکلی مې دی او چاپ ته آماده دی. د خیره کومې موضوعګانې مو پکې راغستې دي؟ په لومړیو کې چې ما کتاب ولیکه دا واخله او راته لږ تشریح کړه. په عموم کې چې ما کله لیکوالي پیل کړه نو اول می اسلامي کتابونه ولیکل، څلور اسلامي کتابونه ول، څلور اسلامي موضوعګانو ته ځانګړی شوي ول، چې یو وازدیدګاه اسلام دري ژبه باندې و، معلومات اسلامي دا هم په دري ژبه ده چې اوس زما په لاس کې ده، دینی لارښود پښتو کتاب و، او سره له هغې اسلام په نامه یو کتاب ده، هغه هم پښتو کتاب ده. نو دغه څلور موضوعګانې چې وې ما اسلام ته ځانګړې کړې وې. دغه معلومات اسلامي کتاب چې ده دوه حصې لري، او څلوېښت حدیثه چې ډیری د لمانځه برخه ده، او د اسلام پنځه بناو باندې فوکس شوی ده. او ضروري هم ده چې باید موږ په دې ټول باید پوه شي، ګلالي ماشومان هم پوه شي، ځکه چې اول اسلام ته کار کول پکار دي. او دغه شانتي لیکوالان او شاعران چې اسلامي کتابونه لیکي الله دې اجر درکړي، خوشحاله اوسې، ډېره زیاته مننه. خوشحالۍ خبر ده، کور آباد، مننه کوو. یو بل نظم شعر راته ووایه که د مسافرو په اړه باندې لري، خوښه به شي او که نه وي خوښه تا ته پرېږدو. یو دانه ده چې دا ستا په سر باندې د خلکو دښمني کومه، دا ستا په سر باندې د خلکو دښمني کومه، دا ستا له لاسه به نن خپله خودکشي کومه، او دا مایکدې دغه پیالې له ما نه پاتې واخلې، دا مایکدې دغه پیالې له ما نه پاتې واخلې، اوس مې ته نه وینې ملا سره دوستي کومه، او ستا په بیلتون کې مې حالت د لیونو غوندې شو، ستا په بیلتون کې مې حالت د لیونو غوندې شو. ظالمه یاره زه به څنګه ستا یاري کومه، او په تا مین یمه خو حال درته ویلی نه شم، په تا مین یمه خو حال درته ویلی نه شم، په پټه مینه کې جانانه زندګي کومه، او د سترګو تنده سړومه لږ مې نه پرېږدي څوک، د سترګو تنده سړومه لږ مې نه پرېږدي څوک، جانان مې یو ځل ښکلوم بیا ملنګي کومه، او دغه جامونه تصویرونه او ښکلا صدیقي، دغه جامونه تصویرونه او ښکلا صدیقي، زه به پرې څه کړم چې د یار بې وفایي کومه، زه به پرې څه کړم چې د یار بې وفایي کومه. کور آباد، ډېره مننه آباد اوسې. صدیقي دا راته ووایه چې تعلیم په اړه باندې راته ووایه چې زده کړې مو څومره کړې دي.
زده کړې د 12م ټولګي زده کوونکی یم، او سره له هغه خپل آزاد مطالعه او همداسې انځورګری او شاعري هم ورسره مخ ته وړو. هوا هغه ځوانان چې زده کړې نه کوي، سبق نه وایي، مطالعه نه کوي، اوس هوا هم یخه شوې ده، ژمی دی، په یو شمېر ولایتونو کې به رخصتي یعنی هم وي. پیغام مو څه دی هغه ځوانانو ته چې دې وخت کې باید څه وکړي او د دې وخت نه څه ګټه پورته کړي؟ ځکه چې ډېری ځوانان او چې موږ ګورو یا موږ د سوشل میډیا کې د هغوی پوسټونه ګورو یا د هغوی سره کله کینو برابر شو، ځکه چې خامخا بنډارونه کوو کینو، نو بیا داسې ناهیلۍ خبرې کوي. ښه به پوهنتونونه هم فارغ وي یا به په آخر کال د پوهنتون کې وي، داسې د هغوی د روحیې د جوړولو لپاره څه کول پکار دي د یو ځوان په صفت؟ زما په اند دغه موسم چې ده د مطالعې لپاره ډېر ښه ده، او که موږ مثلا هغه کلیوالي ژوند ته لاړ شو چې ښه سندلۍ وي او کمپله وي، ورته ناست او مطالعه کوي، ذهن به دې هم ښه جوړ وي. نو زما په اند هغه ځوانان، هغه ماشومان چې مطالعه نه کوي او په دغه سړه هوا کې د باندې ګرځي، یا مثلا هغه خپل ژوند تیروي که نه، نو زه دا ویل لرم ورته چې راځئ خپل مطالعه وکړو، خپل زده کړې وکړي. سره له دې زه نه وایم چې مثلا تاسو هغه خپلې لوبې ونه کړئ، هر څه ځان ته خپل مشخص وخت لري او د انسان ژوند خپل انسان پورې تړلی ده. ډېر ښه کور آباد، مننه چې راغلی وی خپرونه ته. خپرونه ملا ګلورینه کړې ده، په راتلونکو کې کوم بل انځور کوم شی جوړی که نه پلان ورته لري؟ پلانونه ډیر دي، اهداف مې ډیر دي. یو دانه کتاب زه غواړم چې پایلې کړم چې زمونږ د څلور دیرسو ولایتونو پکې معلومات وي، او دغه معلومات به زه داسې جوړوم چې زه به خپل هغه سیمې ته ځم، هغه سیمې نه به معلومات راټولوم او هغه کتاب کې به ځای پر ځای کوم. نو لومړنی هدف خو مې دا ده، ځکه چې تلپاتې سوله راغلې الحمدلله، او زه غواړم چې دغه پلان عملي کړم. ټول افغانستان ښکلی دی، هر سیمې ته چې ځي قرغه او پغمان دی، او هر ولایت ځان ته هوا، ځان ته ښایست، ځان ته خلک، ځان ته رواجونه، ځان ته دودونه لري، او تل دې خوشحاله او آباد اوسي. کوم ولایت دې ډېر زیات خوښیږي چې ارمانجنې وي او ډېر داسې متاثر شوی ترې؟ ډېر داسې خو نشم ویلی، ځکه زمونږ ټول ولایتونه ښایسته دي، او خو په عموم کې که زه داسې درته وایم چې ننګرهار مې ډېر خوښېږي، او ننګرهار، جلال آباد، لغمان دغه ته څو ځلې په چکر تللی یم، او بیا مې دغه هیله او ارمان ده چې یو ځل بیا لاړ شم او هلته وګرځم. کور آباد، خوشحاله اوسې، آباد اوسې. مخکې مو یادونه وکړه چې خپل وطن ګل وطن. یو شعر به درنه واورو، یو دوه شعرونه، بیا به زموږ برخه د اړیکو برخه هم شته دی، د خلکو نظرونه او ستونزې راخلو په خپرونه کې. مهرباني یو څو شعرونه راته ووایه. یو دانه غزل ده چې په غزل ښه پوهېدم زه لا شاعر نه وم، په غزل ښه پوهېدم زه لا شاعر نه وم، ته چې له ما خفه شوې لا مرور نه وم، ټپه ټپه شوې راته زه لا خیبر نه وم، ټپه ټپه شوې راته زه لا خیبر نه وم، چې بېزاري ترې وشي هسې دلبر نه وم، او په مینه ښه پوهېدم زه خو پاګل نه وم، په مینه ښه پوهېدم زه خو پاګل نه وم، او صدیقي راشه ګوره زه ستا ځیګر نه وم، صدیقي راشه ګوره زه ستا ځیګر نه وم. او یو بل غزل دی چې بس دې دردونه خو نور مه راکوه، بس دې دردونه خو نور مه راکوه، بس دې دردونه خو نور مه راکوه، په مخ پړکونه خو نور مه راکوه، دا بی وسی ده دا به هم تیره شي، دا بی وسی ده دا به هم تیره شي، په زړه داغونه خو نور مه راکوه، ستا د یادونو لیونۍ کړم زه، ستا د یادونو لیونۍ کړم زه، دا پیغامونه خو نور مه راکوه، اوس مسافر یم درنه لرې تللی، اوس مسافر یم درنه لرې تللی، اوس مسافر یم درنه لرې تللی، بس هجرانونه خو نور مه راکوه، بیرته تراب شم چې له تا جدا شم، بیرته تراب شم چې له تا جدا شم، دا تصویرونه خو نور مه راکوه، بله چاره نشته دی ژاړم ورته، بله چاره نشته دی ژاړم ورته، دا یادګارونه خو نور مه راکوه، صدیقي یار د بې وفا شو آخر، صدیقي یار د بې وفا شو آخر، الکوزی صاحب لاس کې لاسونه خو نور مه راکوه، لاس کې لاسونه خو نور کور آباد، خوشحاله اوسې، مننه کوو چې راغلی وي.
خپرونه ته خپرونه مولا ګلوري نه کړی ده آباد اوسه نعم د دې په هیله چې کتابونه دي هم ووینو. اخیری پوښتنه بدای چې خپل دوستانو سره ملګرو سره ادبی بندارونه کوي کې نه هفته کې یو ورځ یا دو ورځې راټول شي شعر و شاعري څوک ترنم وکي څوک نظمونه ووایي غزل ووایي بلکل شاعران راټولوي که نه؟ وز داسې ویلی شم چې له پخوا راهیسې زموږ د ادب برخه ډېره پیاوړې شوې ده او هر کلي چم ګاونډ کې چې ګورو شاعران ملګري وي نو ډېری وخت موږ د جمعې ورځ دې ته ځانګړې کړې ده چې راټول شو ادبي بنډار مشاعره جوړه کړو او دا ډېری وخت د ولسوالۍ په سطحه یې یا د ولایت په سطحه یې چې ډېری نندار خلک هم راځي او هلته ننداره کوي زموږ د شعر و شاعرۍ. خوشحاله اوسئ د کامیابۍ په هیله آباد اوسئ چې راغلي و. یو شعر به درنه بل واورو. یو شعر ده چې بنګ راکنه شمې که خمار یمه، بنګ راکنه شمې که خمار یمه، ښکلیه په تا پسې بیمار یمه او نه لرم آرام سکون مې نشته دی، نه لرم آرام سکون مې نشته دی، ځکه په دې لاره انتظار یمه او راشه دیدن وکړه بیا به نه یمه، راشه دیدن وکړه بیا به نه یمه، بیا به پښیمان شي په تلوار یمه او پام کوه رقیب سره ونه ګرځي، پام کوه رقیب سره ونه ګرځي، زه خو یاره اوس هم ستا نګار یمه او راشه که مې حال د زخمي زړه ګورې، راشه که مې حال د زخمي زړه ګورې، او ستا له یارانې نه توبه ګار یمه او ناست یمه له ځان سره خفه غوندې، ای صدیق یاره انتظار یمه، ای صدیق یاره انتظار یمه. نو شاعر هم تل کوښښ کوي چې یو د بنګو په اړه باندې یو څه ووایي، نو وایي غم لالا ته بنګ ورکړه چې څه کېږي، شنو بنګړو ته شړنګ ورکړه چې څه کېږي. نو د شاعرانو د تل د دوی خوشحاله آباد اوسي چې داسې یو شعرونه ولیکي چې زموږ او ستاسو د ټولنې او د ادب لا پیاوړی شي، او هغه څه ولیکي چې زموږ او ستاسو دغه ادبیات لا غني شي، لکه نور هیوادونو کې او نورو ځایونو کې چې موږ ګورو، که د هغوی د غزل برخه ګورو، که هغوی د نظم ګورو، نو باید دې د کار کول په کار دي، او باید هر څوک چې هر څه سره علاقه لري باید هغه په صحیح توګه باندې او ښه ژوره مطالعه ورته سړی ولري. کور آباد، خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونې ته. مخکې په خپرونه کې یادونه وکړله چې تصویر مې درته جوړ کړی و، کومه خبره نه ده. کور آباد، خوشحاله اوسئ، ډېره مننه کوو ستاسو د مینې نه، ډېره مننه. آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ، کور آباد. ډېر زیاته مننه. په آخر کې کوم پیغام لرئ مهرباني؟ پیغام دا ده چې ټول ګلالي ماشومان، ځوانان باید مطالعه وکړي، او سره له دې تاسو مخکې مې یادونه وکړئ که نه، تاسو ته منظور جوړ کړی و، انشاءالله تاسو ته به ورسیږي او نور قصې هم لرو. نو زه د وطنوالو په خدمت کې یم. کور آباد، ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونه ته، او ستاسو د توفې او د غلم ډېر زیات موږ ته راورسېدله. کور آباد، خوشحاله اوسئ. موږ به دا دعاګانې کوو چې هر څوک په هره برخه کې کار کوي باید دعاګانې همدا دي چې بریالی دې واوسي، غمونه دې لرې وي، او تل د خوشحالۍ نه وي په دې وطن کې. ډېره مننه. کور آباد چې راغلې خپرونه، دې په هیله چې په راتلونکو کې دې کتابونه ووینو، او محصلینو سره، شاګردانو سره، او خلک دې سالمه ګټه پورته کړي، او الله دې اجر درکړي چې اسلامي کتابونه دې هم یادونه وکړله چې د لمانځه په اړه باندې دي، تر څو زموږ دا ګلالي ماشومان هم په دې باندې پوه شي. په دې کې د شرم خبره نه ده، باید یو بل څه سړی مونځ هم تیر کړي، دا کوم دغه خبره نه ده، کوم څوک دغه کېږي، باید د دغه څه کتابونه سړی ګټه پورته کړي، یاد یې کړي، او دا دې ځان ته دغه نه ګڼي چې والا زما یو څه یاد نه دي او والا دا زه داسې شم نه، باید هر څوک چې هره برخه وي او هر برخه ته کار کوي، او که په یو څه باندې نه پوهېږي باید پوښتنه وکړي، تل د قناعت واخلي دی. او چا نه کوره به ډېره زیاته مننه صدیقې صاحب چې راغلی خپرونې ته، او خپرونه مولا ګلوري نه هم شایسته کړله. ډېره مننه کوو له تاسو نه. قدر مند لیدونکو، خپرونه هم ستاسو خپرونه ده. په خپرونه کې به ستاسو اړیکې راخلو، ستاسو نظریات به هم له ځان سره لرو په خپرونه کې. ډېره مننه. کور آباد. مننه تاسو نم نړۍ مننه چې وخت
وخت مراک کوره و ډیره مننه کوم هر کله راشي احمد شاه افغان نور صدیقی را سره په لنی خبرونه کې شاعر لیکوال او انزورګر را سره په لنی خبرونه کې ولیدونکو تاسو کولای شئ چې موږ سره اړیکه هم ونیسي په خبرونه کې کله چې اړیکه نیسي تلویزیون آواز به مکموي تر څو ستاسو غږ په صحیح توګه باندې واورو. ټلیفون شمیره 0 واویا 4 شپږ شپېته شل شل ټلیفون شمیره ده. کله چې اړیکه نیسي موقعیت وټاکئ ښه تر څو ستاسو په خبرو باندې پوه شو، ځکه دا وخت مو تاسو ته ځانګړی کړی دی، ځکه ډېری ورونه وایي چې وخت موږ ته راکړئ تر څو خپل نظر در سره شریک کړو په خبرونه کې، خو په لومړي قدم کې تاسو تلویزیون آواز کم کړئ تر څو غږ مو په صحیح توګه باندې واورو، تر څو ستاسو ټول هغه کوم ستونزې چې تاسو لرئ موږ به کوښښ هم دا کوو چې یو مسؤل کس له ځان سره مېلمه کړو تر څو ستاسو پوښتنو ته ځواب ووایو. زو لنډې شاندمې ته د مینه باد خپرونه مه هېروئ، موږ سره پاتې شئ.